بسم الله الرحمن الرحیم. هیله کوم چې ټول ملګري به ښه وي. نن به انشاءالله په ویو ټیب کې شو او زوم دوه ګروپونه وایو، ځکه چې دواړو ګروپونو کې کم کمانډز دي، باید دواړه ګروپونه په یو ویډیو کې وایو. زه راغلم مایکروسافټ ورډ ته او دې کې زه راغلم ویو ته. ویو کې ما سره یو شو ګروپ دی او بل را سره زوم ګروپ دی. شو کې موږ سره درې کمانډز دي: رولر، ګریډ لاینز، نیویګیشن پین. رولر باندې که زه چېرته چک ولګوم نو ماته به اتوماتیکلی رولر شو کي، چې یو ته وایي هاریزنټل رولر او بل ته وایي ورټیکل رولر. صحیح شو که نه؟ دا موږ سره دی هاریزنټل او دا موږ سره دی ورټیکل. افقي او عمودي، دې ته عمودي وایي دا کوم چې ولاړ دی، او دې ته افقي وایي کوم چې پروت دی. بیا په دې کې زه کولی شم چې د خپل مرجن سیټینګ وکړم. صحیح شو؟ لایک فار ایگزامپل تاسو ګورئ دغه شان علامه راغله، زه کولی شم چې دغه خپل هیډینګ واړه یا غټ کړم. دا مې فار ایگزامپل دومره کړم. همدا شان زه کولی شم چې لیفت او رایټ دواړه مرجن برابر کړم. از ایکول ټو رینټ ته زه راځم، دغه ما ورته ولیکم. دې کې ما سره به درې خبرې دي. یو را سره پاس بټن ده، بل را سره لاندې بټن ده، او بل را سره پوره رولر دی. که زه فار ایگزامپل دغه پیراګراف کې ودرېږم، زه ورته وایم چې ماته دغه فرست لاین صرف ووځه. تاسو چې کله په دې باندې ودرېږئ ګوره ماته یې څه ولیکه، فرست لاین انډینټ. زه ورته وایم فرست لاین دې ماته دغه ځای پورې راشي، دې پیراګراف فرست لاین ماته دې ځای پورې راغله. بیا زه دلته ودرېږم، زه ورته وایم چې د دې انډینټیشن دې ماته وشي، دا ما ونیو، دا ما دغه ځای پورې راوسته، دا راته فل دې ځای پورې انډینټ شو. همدغه شان که تاسو غواړئ چې دغه ټول ټکس دې ماته دې خواته راشي، تاسو به دا رولر دې ځای نه ونیسئ، دغه شان به یې دې خواته موو کړئ، ټول ټکس به تاسو ته دې خواته راشي. دا موږ سره رولر. بل سره ګریډ لاینز دي. ګریډ لاینز څه ته ویلی شي؟ دغه ډاکومنټ کې چې شاته کومې خانې راځي چې هغه د شیپ کریټینګ دپاره، پکچر منظمولو دپاره، شیپ منظمولو دپاره استعمالیږي، دې لپاره موږ ګریډ لاینز راوړو. فار ایگزامپل دا ما راوسته، دغه شاته چې کوم ګریډ لاینز دي دې ته وایي خانې یا ګریډ لاینز. همدغه شان کله چې موږ یو شیپ کریټ کوو یا فار ایگزامپل یو څه کریټ کوو، نو موږ د همدغه خانو څخه استفاده کوو چې فار ایگزامپل دا په څومره درجو کې باید راشي، څومره اوږدوالی وي او څومره پلنوالی وي، خو دا پرنټ کېږي نه. صحیح شو؟ دا انپرنټیبل دی. بل موږ سره نیویګیشن پین دی. نیویګیشن پین موږ ته دغه شان پین راولي. فار ایگزامپل ما هلته څه لیکئ وکړه چې زه کولی شم په دې کې سرچینګ هم وکړم، د براشم ګریډ لاین به کلیر کړم. ښه زه وایم چې دلته ماته یو څه پیدا کړه چې هغې ته وایي دا، چې دا مې ورته ولیکل نو ماته اتوماتیکلي دا راته پیدا کړه. تاسو به دې ځای کې دا وګورئ، دلته ما سره پوره هغه کنټینټ راوستو چې دغه کنټینټ کې دا موجود دی، دغه کنټینټ کې دا موجود. که زه ته فار ایگزامپل دا یو آپشن والا ما دې کې ما سره پوره پیجونه شو کېږي چې دې پیج کې دا سره موجود دي. که دا ته فار ایگزامپل زه والم دې کې ماته هیډینګ راځي. صحیح شو؟ فار ایگزامپل څنګه هیډینګ، زه راځم هلته دا به ورته کلیر کړم. ښه زه دلته لیکم فار ایگزامپل MS Word کنټرول Alt 1. تاسو چې کله دا ولیکئ نو تاسو اتوماتیکلي هلته راوستم. همدغه شان به زه لیکم MS Excel. صحیح شو؟ کنټرول Alt 1 is equal to rand. دغه معلومات ورته ولیکم. فار ایگزامپل فنکشنز لیکم، زه ورته وایم چې دغه فنکشنز دې ماته په ایکسل کې دننه راشي. کنټرول Alt 2 صحیح شو is equal to rand. دغه مې ورته ولیکم. نو تاسو اوس کولی شئ چې د همدغه په ترو باندې تاسو دغه هیډینګز ته په اسانۍ سره لاسرسی ولرئ او هغه ته لاړ شئ. صحیح شو که نه؟ همدغه شان تاته پیجونه په دې ځای کې درکړم، او دې ځای کې تاته هغه کوم چې پیدا شي هغه کنټینټ تاسو ته درکوي. خو دا موږ فایند کې ویلي دي په دې ځای کې چې کوم آپشنز راځي. صحیح ده که نه؟ ښه بله خبره ما سره څه شی ده؟ بله خبره ما سره دا ده چې فار ایگزامپل زوم 100% چې زه ورته وایم 100 زما بای ډیفالټ 100 زوم وي. 1 پیج کتل غواړئ یو پیج به تاسو ته شو کېږي، 2 پیج کتل غواړئ 2 پیج به تاسو ته شو کېږي چې کله ټکس زیات وي. صحیح شو؟ زه راځم فار ایگزامپل زه ورته وایم چې ماته دغه 200 پیراګرافه راکړه. صحیح شو؟ 2 پیجز ورته زه علمه نو 2 پیجز به ماته شو کېږي. پیج ورته علمه زه ورته وایم چې پیج څومره اندازه پورې غټ وي هماغومره ماته را زوم کړه. صحیح شو؟ اوس زه راځم زوم ته. زوم کې زه کولی شم چې 200 کړم، 100 کړم and 75 کړم. یا فار ایگزامپل دې ځای کې ورته لیکلی هم شمه چې دومره راته غټ کړه. فار ایگزامپل 80 مې ورته ولیکه، اوکې دا به اتوماتیکلي ماته 80 شي. بیا زه راغلم هماغه خبره ده پیج ویت، ټکس ویت. ټکس ویت هلته نه و. صحیح شو؟ زه به ټکس ویت ورته ولم، اوکې مې کلیک کړو. ټکس چې کوم ځای پورې رسېدلی دی یعنې ستا خط کش چې څومره دی هماغه اندازې پورې ماته زوم کړو. بیا زه رالم زوم ته. هول پیج مطلب دا چې مکمل پیج ماته پکې راوله، په دغه سکرین کې راته راوله. اوکې مې کلیک کړو نو مکمل پیج ماته په سکرین کې راولي. بیا زه رالم زه ورته وایم چې مینی پیجز ماته پکې راوله. اوکې مې کلیک دا ماته ټول پیجونه راته راکړي. زه ورته وایم چې ټول راته مه راکوه، څلور پیجونه ماته شو کړه. زوم ته به زه راشم، دلته به کلیک کړم، دغه څلور به ورته واخلم، دا مې اوکې کلیک کړو نو ماته به څلور پیجونه په یو سکرین کې راکوي.
یا زه ورته وایم چې فار ایگزامپل څومره پیجونه چې وي هغه ټول زه راوستل غواړم یا د خپلې خوښې ورته انتخابوم. تاسو به هلته لیفټ کلیک ونیسئ او دا به دغه شان موو کړئ چې کوم ځای پورې وي هماغه ځای پورې به تاسو موو کړئ. 4 ملټیپلای بای 14 یو لاین کې 14 دانې دي 4 لاینه دي. صحیح شو. دا مې ټول ورته واخیستو، دا مې اوکې کلیک کړو نو ماته اتوماتیکلي دغه شان راغله. خو یاد ساتئ چې دا دې دپاره استعمالیږي چې تاسو ته دا شو کړي چې زما پورټریټ کوم دي او لینډسکیپ کوم دي. پورټریټ او لینډسکیپ خو تاسو ویلي دي که نه. زه ورته وایم چې دغه پیج څخه وروسته ماته ټول لینډسکیپ که. صحیح شو. دغه پیج څخه وروسته دا مې ورته ونیو، پیجلې ورته رالم او دلته راغلم، دې ځای کې ورته لینډسکیپ اخلم، هلته څه ورته لیکم سلیکټ ټیکسټ. که مې کلیک کړو ښه دا خو ماته فرست سلیکټ ټیکسټ وشو. کنټرول زیډ د بسنۍ انتخابوم، زه به هلته کلیک ورته وکړم. صحیح شوه. که زه راغلم لینډسکیپ دیس پوینټ فارورډ اوکې مې کلیک کړو، اوس تاسو ته ښکاري چې کوم ځای کې تاسو ولاړ وئ د هغه پیج څخه وروسته ټول ماته لینډسکیپ شو او دا نور راته پورټریټ دي. یعنې زموږ دې دپاره استعمالیږي چې کله تاسو نیم پیجونه لینډسکیپ وي نیم پورټریټ وي نو تاسو کولی شئ چې هغه په اسانۍ سره وګورئ. رولر کې یو بله خبره هم ده چې فار ایگزامپل تاسو کولی شئ او ډیزاین غوندې جوړ کړئ. څنګه ډیزاین غوندې؟ فار ایگزامپل ته ما کلیک وکړو، صحیح شو. خو دغه هم ورته تاسو چینج کولی شئ. دا اوس لیفټ ټو رایټ دی. صحیح شو. فار ایگزامپل ته ما نیم ورته ولیکو ټیب، کله چې ټیب بټن وخم نو دا بلته ورځي. فار ایگزامپل پروګرام مې ورته ولیکو، صحیح شو. بیا زه ورته وایم چې دا ماته سنټر ته راوله، دلته مې ورته کلیک وکړو نو دغه علامه هم راته چینج شوه. ټیب وهمه فار ایگزامپل فیس ته زه لیکم نو دا به دغه منځ نه خپرېږي، رایټ ته به هم خپرېږي، لیفټ ته به هم خپرېږي. خو دا موږ هوم ټیب کې پیراګراف ګروپ کې دا ویلي دي. پیراګراف دې کې موږ دا پوره خبرې کړي دي په دغه ټیبس کې. هیله کوم چې په دې ویډیو باندې پوه شوي یاست. دا موږ سره ویو ټیب، شو اینډ زوم دوه ګروپونه